بختون لاجي شو، بختون يوجو، بختون شهيد شو، بختون دغه د خاورو ته وسپارل شو، پښتانه ورته ناستي، پښتانه دعاګانې کوي، پښتانه جاړي، د پښتنو کورونه روان شو او پښتنو خاورو ته وسپارل. ټول غم یې پښتون لري، د دې مخنیوی به کله کیږي؟ آیا موږ به ټول عمر جاړو؟ ټول عمر به ښځې کونډېږي، ټول عمر به میندې چې کوم دي جړېږي، ټول عمر به خویندې جړېږي، ټول عمر به پښتانه جړېږي؟ د دغه دهشتګردۍ ښکار به یو. پښتون به څنګه د یو بل تندې په مینه ښکل کړي، زړونو کې یو بل ته وړې وړې خبرې ساتي. نن په چارته دا شرپو باندې قیامت تیر شو. اجاز خان کوم چې د پولیس د محکمې ایس پی او یو نډر او دلیر افسرو په مردان کې په کاټلنګ کې ویلې کېږي چې بیګا دهشتګردو یو بل سره مخامخ شوي دي، په هغې کې ډي ایس پی او د پولیس زموږ چې څومره نوجوانان دي هغه پکې زخمیان دي. او اجاز خان چې د پولیس د محکمې سره تعلق ساتو، نن په شرپو کې په خپل کلي کې درې بجې خاورو ته وسپارل شو. یقینا چې په دغه پښتو معاشره کې موږ اوسیږو او ژوند کوو، نو چې کله په خپلو بچو باندې ښه سبقونه ووایو، نو هم د دغې خوی ورځې دپاره چې زما بچی به اعلی افسر شي، زما بچی به په یو ښه محکمه کې کینی، د دې قام ولسو د دې پښتنو به خدمت وکړي. نن هغه کور په وینو باندې رنګ راغی، هغه کور کې جړاګانې دي. نن ټول علاقه یعنی ټوله چارسده په خفګان کې، ځکه چې اجاز خان یو داسې پولیس افسر و چې تکړه، نن په خپل کلي کې خپلو خاورو ته وسپارل شو. په دغې کې بل ها خلکو د هر مکتب فکر سره تعلق لرونکي خلکو په دغې کې شرکت وکړ. د دې خبرې مطلب صرف دا دی چې دغه دهشتګرد دومره زورور شو چې نن زما د پولیس د محکمې افسر ته قلار نه دی. نن هغه لاړ شهید شو، نو آیا زه به څه محفوظ شم؟ نن هغه خلک چې هغه زما محافظین دي او هغه محفوظ پاتې نه شو د اجاز خان په شکل کې، نو زه به څه محفوظ شم؟ نن هغه دهشتګرد دومره زورور دي، هغه دهشتګرد د هغوی لاسونه دونه اوږده دي چې نن د اجاز خانه پورې راغلل، د هغه ګریوان ته راغلل او هغه موږ نه لاړ او هغه شهید کړی شو. دا سایټ کې چې راسره کومه تاسو ویډیو ګورئ، نن علما، پولیس والا، عام وګړي په دغه جنازه کې شرکت وکړ او اجاز خان یې د ډېرو لویو اوښکو سره خاورو ته وسپارل شو. دا زړه به دې خفه شي. نن دغه کورنۍ کوم چې د اجاز خان سره تړون لرو، نن هغه خلک د ماما زامن، د ترورې زامن، چم، گاون، پښتانه په جړا سر اجاز خان پسې. اجاز خان ته به له ډېرو خلکو کاتو، اجاز خان ته به د خپل کور کاتو، اجاز خان ته به د رونو خویندو کاتو. اجاز خان تر ټولو مرده پورې لاړو زموږ نه بیل شو. بلا نوجوانان، پولیس والا زموږ شهیدان شو. دغه قربانۍ دی او لګیا دي ورکوي زموږ فورس، زموږ آرمی، زموږ د بلټ چې څومره محکمې سره تعلق لرونکي څومره نوجوانان دي، افسران دي، د دغه دهشتګردۍ ښکار شو. تا راځي د کوم ځای نه؟ اوس دغه دهشتګرد څوک و؟ دغه دهشتګرد پښتون و؟ څوک بل څوک خو نو؟ پښتون لګې شو، پښتون یې ووجه،
پختون شهید شو پختون دغه خاور ته وسپارل شو پختانه وطناستی پختانه دعاګانې کوي پختانه جاړي د پختنو کورونه روان شو او پختنو خاور ته وسپارل ټول غمی پختون لدی او کی شو شاعر وی کانه چې راځي زما په سر لګي او زه ورته جوړ چا په ګوته کړی یم بیزایه تویګو بیزایه روان یو پختانه تویګي اخر زمون ګناه صدا اخر مون صدا سي ګناه کړل چې زما دا رونه پختانه که د پولیس تی که عام وګړي دي که په هر محکمه کې دي او پختانه بیزایه لګیا دي تویګو دغه د شتګردي اخکار شو آیا د شتګردو د لاسونو دونه وګد دي آیا د دوی دومره لوی طاقت دی چې زموږ نه اعجاز خان بیل کو زموږ نه د دنیا د صفت غیور په شانتې خلک بیل کو زموږ نه ډېر ډېر ښه خلک بیل کړل د دې مخنیوي به کله کېږي آیا موږ به ټول عمر جاړو ټول عمر به ښځې کونډېږي ټول عمر به میندې چې کوم دي جړېږي ټول عمر به خویندې جړېږي ټول عمر به پښتانه جړېږي د دغه د شتګردۍ ښکار به یو نن ټوله علاقه اعجاز خان پسې په جړا ده.